په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. هیلهمند یم چې روغ او جوړ به یاستئ. دوستانو، یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې هیله ده چې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. د واده لومړۍ شپه به څنګه تېروئ؟ کله چې واده او رخصتي وشي او ناوې د خپل مېړه کور ته ورسي، نو بیا به یقیناً دوی په تنهایۍ کې یو ځای کېږي. په دې اړه یو څو خبرې او آداب په ذهن کې ساتل پکار دي. ښه او ناوې ته پکار دی چې د رخصتۍ نه وړاندې شپه دې داسې نه تېروي چې سړی ستومانه اوسي. که جینۍ او هلک ته واده شپې نه وړاندې د آرام کولو کومه موقع پیدا نه شي، نو د ورځې د آرام لپاره وخت پیدا کړي، تر څو دواړه د ملاقات دیدن په وخت کې په طبیعت کې ګنګسي او ستوماني ونه لري او بدن یې تر او تازه اوسي. د شپې به په ښه ډول د سبا کولو لپاره ځینې اسانتیاوو ته انتظام کړی وي، مثلاً تازه میوې، وچې میوې او یا مټایان، چای او نور. د خوشبو لپاره عطر او ورسره څنګې د کوټې څه سینګار پکار دی. په ځینو ځایونو کې په دې اړه د ډېرې زیاتې مبالغې نه هم کار اخیستل کېږي او د ناوې د کوټې په سینګارولو باندې زرګونه روپۍ مصرفوي. د اسراف او فضول خرچي ده. له دې سره سره ګناه هم ده، ځکه فضول خرچي د شیطان عمل دی. اگر که د مهر معجل نه مهر رواج نه وي، نو بل هر یو شی د مهر نه علاوه د هغې د خوشحالولو لپاره ورته په ډالۍ کې ورکول پکار دي. د دې نه پرته د هغې نه نفع اخیستل د نارینه د غیرت او شرافت خلاف دی. په لومړي دیدن یا ملاقات کې د خبرو اترو نه مخکې السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ویل پکار دي. بیا د ښځې په تندي او ویښتانو لاس ایښودو سره به دا دعا ولولي: اللهم انی اسألک خیرها و خیر ما جبلتها علیها و اعوذ بک من شرها و شر ما جبلتها علیها. دوستانو، که زموږ چینل هم نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ.